د خوب نه مخکې یو ښکلې او خوندوره وظیفه. رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت علی رضی الله تعالی عنه ته فرمایي چې ای علی، مخکې له دې چې ته ولاړ سې خپل بسترې ته دا 5 کارونه وکړه. اول 4,000 دیناره صدقه ورکړه او بیا ویده شه. دوهم د قرآن کریم مکمل ختم وکړه او بیا ویده شه. دریم د جنت بیه ادا کړه او بیا ویده شه. څلورم 2 مرور کسان سره پخلا کړه او بیا ویده شه. پنځم یو حج وکړه او بیا ویده شه. نو حضرت علی رضی الله تعالی عنه فرمایي الله رسوله، زه څنګه کولی سم چې په یوه شپه باندې دا ټول کارونه وکړم؟ دا خو زما د وس نه بهر دي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي 4 ځله الحمدلله سورت ویل دا داسې دي لکه 4,000 دیناره صدقه چې ورکړي. دوهم 3 ځله قل هو الله احد سورت ویل دا داسې دي لکه د قرآن کریم پوره ختم چې وکړي. او دریم 3 ځله درود شریف ویل دا داسې دي لکه د جنت بیه چې ادا کړي. او څلورم 10 ځله استغفر الله ویل دا داسې دي لکه 2 مرور کسان چې سره پخلا کړي. پنځم 4 ځله دریمه کلمه سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. دا لوستل دا داسې دي لکه یو حج چې وکړي. نو محترمینو، پکار دا ده چې هره شپه یو مسلمان دا وظیفه وکړي او دومره ثوابونه ترلاسه کړي. خداوند متعال په قرآن کې فرمایي د زړه سکون دا صرف زما په یاد کې دی.